متحدہ عرب امارات دوبے کی دا عوامی نیشنل پارٹی ذیلی تنظیم نیشنل یوت ارگنائزیشن د سوری دلاندی د پختو نړیوال ورځ مانځلو په حوالی سره دی. د مئی نهشتم ورځ په ټوله نړۍ کې د پښتو نړیوال ورځ مانځل شي. په دې لړ کې تېره هفته په متحده عرب امارات دوبی کې د عوامي نیشنل پارټۍ ذیلي تنظیم نیشنل یوت ارګنایزیشن د سوری د لاندې د پښتو نړیوالې ورځ مانځلو دپاره د یوې درنې غونډې تابعیا شوې وه. دې غونډه کې د عوامي نیشنل پارټۍ مشرانو، کارکنانو او د نیشنل یوت ارګنایزیشن اقتدارانو سره سره نورو پښتنو هم په ګڼ شمېر سره ګډون کړی و. غونډې ته مشرانو د پښتو ژبې کلتور په حوالې سره د علم ډکې خبرې وکړې. ورځ مانځلی کېږي د دې په اهمیت ته او د دې چې کم قدر دی د پښتو د ژبې د پرمختګ دپاره موږ له څه کول په کار دي په دغې باندې خو ملګرو خبرې ترې وکړې. زما دپاره خو د ټول نه زیاته د خوشحالۍ خبره دا ده چې څنګه اوس لږ ساعت مخکې حیدر علي صاحب وویل چې دا یوت ستاسو دلته موجود دی، متحرک یوت دی، ځکه چې مونږ په سوچ او په فکر کې شاید دا خبره وا یا زمونږ انډرسټینډینګ کې دا خبره وا یا زمونږ مشاهدی کې شاید دا خبره وا چې زمونږ زلمی کل دا ټول په یو طرف روان دي. دا آزاد صرف او صرف دی پښتو ته حاصل دی چې څوک داسې د بېغیرتۍ کار وکړي یا داسې بې خونده کار وکړي یا داسې یو غلط کار وکړي نو مونږ وایو مړه دا خواړو څه پښتون نه دی. د پروګرام کې د موسیقۍ تابعیا هم شوه چې سندرغاړو پکې کمی سندرې وویلې او ځوانانو پکې د خوشحالۍ نه اتڼونه واچول. پاسون ټلویزیون ته مشرانو په وینا کې وویل نو دا د ژبې دغه نه دی پښتو کول پکار دی، پښتو ویل پکار دی، پښتو لیکل پکار دی. موږ په پښتو یو او بغیر د پښتو نه موږ اسم نه یو او لمنګه د حمزه بابا شینواری هغه شعر چې کوم دی پکار دی چې موږ ټول پښتانه د هغې نه عبرت حاصل کړو چې وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم او الله دې ټول پښتانه چې کوم دي خوشحاله لري او په اتفاق او په اتحاد دی لري. نننی پروګرام خو اول دا دی چې د ټولو د متحده عرب اماراتو کې د پښتنو پر راتګ باندې د هغې مونږ شکریا ادا کوو او دویمه دا خبره ده چې دا پښتو ورځ چې مونږ مناوو چې مونږ دنیا ته دا پیغام ورکو چې مونږ خپل تاریخ لرو او مونږ دا وایو چې پښتو به وایو، پښتو به لیکو او پښتو به کوو. خدا مطلب چې کم دی دا پښتو به کوو نو دا په ځان تر لکه دا یو کمپلیټ کوډ آف لایف دا یو ضابطه حیات دی د ژوند تیرولو یو طریقه ده. خبره داسې ده چې مونږ چې کم دی نو دلته زمونږ دا ملګري راجمع شوي د پښتو ورځ ومانځله او نن سبا چې کم دی نو پښتنو چې کم دی نو خپله لار پرېښې ده، خپل چې کم دی نو هغه پښتو هغه لیکلو هغه ویلو هغه هر څه پرېښې دي. زمونږ د عوامي نیشنل پارټۍ زلمو چې کوم دی نو یوت والو هغه دا نمانځله او ډېر د خوشحالۍ او ډېر د ویاړ خبره ده چې په دې شپږو لکه پښتنو میشت چې په متحده عرب امارات دي چې په دې کې داسې هم څوک شته چې خپله مور ژبه پښتو ورته یادوه. خلک په ګټو وټو پسې ګرځي خو زمونږ د باچا خان بابا د ولی خان بابا د قافلې چې څومره خلک دی هغوی په خپله ژبه په خپل کلتور دا رنګ مین دي چې تاسو ولیدل چې نن دلته څومره جوش څومره جذبه په خلکو هغه احساسات به تاسو لیدلي وي چې په دې زلمو څنګه ترونه واچول، ګډاګانې وکړې، خنداګانې وکړې او د پښتو ژبې په حواله باندې دلته چې کوم خلکو ته ترونه وکړل، خبرې وکړې، ډېرې ګټورې خبرې وکړې، دې زلمو به ترنه ډېر څه زده کړي. پښتو په باره کې چې هر انسان خپل الفاظ خپل زبان کې ویل غواړي نو داسې مونږ هم وایو زمونږ د مشران چې کوم دي لکه څنګه مې تاسو ته په شروع شروع کې خبره وکړله چې تاسو ته کوم ملکونه هغه یاد کړل چې په خپله ژبه په خپل په دې څه شاته ملاتړ ورپسې دي. ملاتړ انسان پس خپل زبان دی چې کله د خپل زبان باندې ته مضبوط وي ته هیڅ کوم نشي ویلی او پښتو زبان چې کوم دی ډېر دروند زبان دی ته به د هر چا زبان زده کړې خو څوک دومره تکړه نه دی چې پښتو زده کړي. وروره ژوندي قامونه خپل کلتور او ژبه ژوندي ساتلو لپاره د داسې قسمه غونډو تابعیا کوي. کیمرامین اسد چودیسرا، سیدالله ترکه، پاسون ټلویزیون.